د غرغښت رادیو تلویزیون درنو لیدونکو او ریدونکو او زده کوونکو هله دا چې روغ او جوړ بوي د زده کړې په کور کې خبرونه ته په خیر راغلی. نن ورځ د لسم ټولګي د مضمونونو نوبات دی. د لسم سنف د ریاضي په مضمون کې د مطابقتونو په واسطه د اپادو په ضربولو باندې خبرې کوو. په تیرو ساعتونو کې مو د پولینومونو ضرب مطالعه کړی و. کولای شو چې د مطابقتونو په مرسته هم الجبری پادې سره ضرب کړو. د دې لپاره باید څو مطابقتونه په نظر کې ونیسئ. یو A مثبت B ضرب A منفی B. که دا ډول یوه افاده وجود ولري دغه ای مثبت بي ضرب ای منفي بي دا د کوم مطابقت انکشاف ته یا تجزیه ده. دا د ای مربع منفي بي مربع سره مساوي دی. یعنی ای په ای کې ضربیږي او مثبت بي ضرب منفي بي منفي بي مربع یو دغه شکل سره ډیر مخامخ کیدلی شي. دویم مطابقت چې رول لري هغه د ای مثبت بی ضرب ای مربع منفی ای بی مثبت بی مربع دغه شکل دی. یعنی که چیرې دغه شکل ته یوه افاده ورته وه نو کوم شکل ته به راټولوئ؟ مساوي کیږي له ای مکعب جامع بی مکعب سره. په دې ډول یې لیکلی شو. همدې ترتیب سره دریم که افاده د ای منفی بی ضرب ای مربع مثبت ای بی مثبت بی مربع دغه شکل ولري دا بیا د کوم مطابقت انکشاف ته دا د ای مکعب منفی بی مکعب شکل دی. نو دغه یو څو مطابقتونه باید د افادو د ضربولو لپاره په یاد زده کړئ. یعنی که چیرې یوه افاده د دې مطابقت شکل ولري هغه شکل ته یې بدلوئ. که ای جمع بی ای منفی بی شکل ولري نو د هرې افادې شکل چې ولري هغه اړوند مطابقت ته افاده برابروئ. په همغه ترتیب سره لانډه ضرب کولی شو. یو څه مثالونه په نظر کې نیسو. اول فرض کې د ای مثبت بی ضرب ای منفی بی دغه شکل چې یوه افاده ولري دی اسانه شکل دی. فرض کې یو څو بیلګې په نظر کې نیسو. یو افاده را کړې ده چې اکس جمع پنځه ضرب اکس منفی پنځه. وینای دا د ای جمع بی او ای منفی بی مطابقت شکل لري. لاندې سره ضرب و اکس په اکس کې ضرب کوي اکس مربع مثبت پنځه چې منفی پنځه کې ضرب کوي دا به منفی پنځه ویشت. اکس مربع منفی پنځه ویشت دای د ضرب حاصل شو. یا فرض کوي درې ای جمع دوه بی دا یو افاده ده ضرب درې ای منفی دوه بی دا سره ضرب و درې ای چې په درې ای کې ضرب کوي نه ای مربع دوه بی په منفی دوه بی کې ضرب کوي منفی څلور بی مربع دا یې د ضرب حاصل شو. یا فرضاً اکس د جزر لاندې منفی وای د جزر لاندې ضرب اکس د جزر لاندې مثبت وای د جزر لاندې دا سره ضرب کوي. اکس چې په اکس کې ضرب کوي اکس مربع د جزر لاندې مربع له جزر سره ختمیږي اکس منفی ضرب مثبت منفی وای چې په وای کې ضرب کوي وای مربع د جزر لاندې مربع له جزر سره ختمیږي اکس منفی وای دا یې د ضرب
حاصل شو. په ورته ډول کتاب کې یو سوال دی، ډیری زده کوونکي په حل کولو کې ستونزې لري. دې سوال حل کولو ته پام وکړئ. د کتاب یو سوال دی، ویلی دی چې دغه افادې د مطابقتونو په واسطه ضرب کړئ. د مطابقتونو په واسطه یې ضرب کړئ. افادې را کړي دي. یو دوه سوال دوه برخې یا دوه جزونه لري. یو جز داسې دی چې اکس په تاوان د ام جمع وای په تاوان د ان ضرب اکس په تاوان د دوه ام منفی اکس په تاوان د ام ضرب وای په تاوان د ان جمع وای په تاوان د دوه ان. دغه کوسونه یا دغه دوه افادې دي د مطابقت په واسطه یې څنګه ضربوئ. دا داسې ضرب کولی شو چې دغه افاده لومړی خپل لیکو، اکس په تاوان د ام جمع وای په تاوان د ان. دا دویم کوس دا اکس په تاوان د دوه ام داسې ولیکئ چې اکس په تاوان د ام کل مربع. دغه اکس په تاوان د دوه ام داسې لیکو چې اکس په تاوان د ام کل مربع منفی اکس په تاوان د ام ضرب وای په تاوان د ان مثبت. دا وای په تاوان د دوه ام داسې ولیکئ چې وای په تاوان د ان کل مربع. بیرته وای په تاوان د دوه ام تر جوړیږي. اوس دې که فکر وکړئ دغه اکس په تاوان د ام ته که ای ووایو، اکس په تاوان د ام دې پر ځای ای ولیکئ، جمع وای په تاوان د ان ته بی ووایو، ای جمع بی. په دویم کوس کې وګورئ، اکس په تاوان د ام ته مو ای ویلې، دلته مربع دی نو دا به ای مربع شي. منفی اکس په تاوان د ام ای ده او وای په تاوان د ان بی دی. جمع وای په تاوان د ان بی دی، یعنی بی مربع. دغه شکل اوس دا که مخکې مې یادونه وکړه، ای جمع بی ضرب ای مربع منفی ای بی مثبت بی مربع، دا د کوم مطابقت انکشاف ښیي؟ دا د ای مکعب جمع بی مکعب سره مساوي دی. یعنی دغه افاده که سره متحد کو، سره یو ځای کو، ای په تاوان د درې جمع بی په تاوان د درې تر جوړیږي. دلته وګورئ، ای مونږ څه ته ویلې ده؟ دغه اکس په تاوان د ام چیرته چې اکس په تاوان د ام دی، د هغې پر ځای مو ای لیکلې او وای په تاوان د ان ته مو بی ویلې ده. بی مساوي دی وای په تاوان د ان سره. ای اکس په تاوان د ام ده او بی څه شی ده؟ وای په تاوان د ان دی. نو په دغه مطابقت کې اوس دغه پاس افاده هم همدې مطابقت ته سیخوو، ای مکعب جمع بی مکعب ته چې دا سیخوئ، د ای پر ځای به څه شی ولیکئ؟ د ای پر ځای به اکس په تاوان د ام کل مکعب جمع بی. بی پر ځای څه شی ولیکئ؟ د بی پر ځای لیکو چې وای په تاوان د ان کل مکعب ورسره خپل لیکو. وینئ دا اوس مساوي کیږي. یوه قاعده چې څو توانونو باندې پورته شوي وي، قاعده خپله لیکو، اکس توانونه سره ضربیږي. ام به په دریو کې ضرب کئ، درې ام جمع وای په تاوان د ان ضرب درې، درې ان اکس په تاوان د درې ام جمع وای په تاوان د درې ان. دا د افادې څه شولو؟ دا د دغې ټولې افادې د ضرب د حاصل سره مساوي کیږي. په ورته ډول په همدې مثال کې یو بل جزء راخیستی دی، یو بل مثال دی، دې ته پام وکړئ. بل مثال داسې دی چې د مطابقتونو په واسطه دغه افادې سره ضرب، دا افاده سره ضرب کئ، اکس د جزر لاندې منفی وای د جزر لاندې ضرب اکس د جزر
جامع د جزر لاندې وای بیان کاوس کې ایکس جامع ایکس ضرب وای د جزر لاندې جامع وای ضرب ایکس منفی ایکس وای د جزر لاندې مثبت وای. دغه دوی افادی را کړی دی په خپلو منځو کې څه ډول ضرب کولی شي. ایدی د ضرب لپاره د اول کاوس او د دریم کاوس د خپلو منځو کې لږ سره نږدې کوي. دا د ای مکعب منفی بی مکعب شکل لري. دا لږ سره نږدې کوو. ایکس د جزر لاندې منفی وای د جزر لاندې ضرب ایکس جامع ایکس وای د جزر لاندې جامع وای ضرب بیا دغه دویم کاوس ایکس د جزر لاندې مثبت وای د جزر لاندې ضرب ایکس منفی ایکس وای د جزر لاندې مثبت وای. دا ساده کوو. دلته وګورئ که دا ایکس د جزر لاندې دې ته ای وایو هسې د وضاحت په خاطر ورسره لیکم ای دا منفی بی شي دا وای د جزر لاندې ته بی وایو. وینه ای مساوي له څه شي سره شوله ایکس سره. دلته که ولیکمه ای مو څه شي ته وویله ایکس ته ایکس د جزر لاندې. نو که ای مربع شي دواړه خواوې که مربع شي ای مربع به مساوي له ایکس سره شي. همدې ترتیب دا وای د جزر لاندې دې ته بی وایو. بی مساوي وای د جزر لاندې. که دواړه خواوې مربع کړو بی مربع به مساوي له وای سره شي. دغه قیمتونه اوس راواخلئ. دلته یې وضع کړئ. ایکس پر ځای څه شی لیکلی شو ای مربع مثبت دا دواړه د جزر لاندې دي. ایکس د جزر لاندې ضرب وای. نو ایکس د جزر لاندې ته ای وایو. وای د جزر لاندې دي ته بی وایو. مثبت وای چې سره مساوي دی له بی مربع سره. دویم کاوس کې همداسې ایکس د جزر لاندې دا ای شوله. وای د جزر لاندې دا بی دی. ایکس څه شی دی ای مربع دی. منفي ایکس د جزر لاندې ای دی او وای د جزر لاندې بی او جمع وای څه شی دی بی مربع دی. وینئ د دې مطابقت شکل یې اوس دغه درې حدونه څه شي سره مساوي کیږي. د ای مکعب دا د کوم مطابقت شکل دی. دا ای مکعب منفي بی مکعب او دغه دوه کاوسونه د ای مکعب مثبت بی مکعب شکل لري. نو دا پس افاده هم بدلو. داسې پام دلته وکئ. دغه درې اول دوه کاوسونه چې کوم دي ایکس د جزر لاندې منفي وای د جزر لاندې او دویم کاوس دا به د ای مکعب منفي بی مکعب شکل ولیکه. یعنی ای پر ځای ای مو څه شي ته ویلې ده ای پر ځای ایکس د جزر لاندې مکعب منفي بی پر ځای وای د جزر لاندې مکعب. دا د اول دوه کاوسونه ضرب. دغه دوه کاوسونه د کوم مطابقت شکل لري. دا دوه کاوسونه د ای مکعب جمع بی مکعب شکل لري. یعنی دا ایکس د جزر لاندې کل مکعب جمع وای د جزر لاندې مکعب. اوس دا کاوسونه خپلو کې سره ضرب کوینئ. دا اوس بیا د مطابقت شکل لري. ایکس د جزر لاندې مکعب په دې کې ضرب کوي. دا به قاعدونه یوه قاعده ایکس د جزر لاندې دا دلته ضربوي او توانونه به سره جمع شي. په توان د شپږ علامه منفي وای د جزر لاندې دې کې چې ضرب کوي وای د جزر لاندې توان به یې شپږ شي. دا مساوي کیږي. دا شپږ کولی شئ د جزر درجې سره اختصار کړئ. شپږ د جزر درجه دوه د شپږ تقسیم پر دوه دا به درې شي. یعنی ایکس مکعب منفی وای د جزر لاندې دا به د شپږ تقسیم پر دوه درې کیږي. دا د دغو دواړو کاوسونو د ضرب حاصل شو. ایکس مکعب منفی وای مکعب.
په همدې ترتیب سره کولای شئ چې نور مطابقتونو ته ورته سوالونه درکړی وي، مطابقت شکل تسیخوي او بیا یې سره په اسانۍ سره ضرب کولای شئ. د بېلګې په توګه یوه افاده یې مونږ ته راکړی وي چې اکس جمع دوه ضرب اکس مربع منفی دوه اکس جمع څلور دا سره ضرب کوي. مینه مطابقت شکل ته بدلو، اکس جمع دوه خپل لیکو ضرب دغه اکس مربع خپل منفی دوه ضرب اکس جمع څلور څنګه لیکو؟ دوه مربع ولیکئ. اوس پام وکئ که دا ای ته اکس ته ای ووایو او دا دو ته بی ووایو نو کوم شکل به ولري؟ ای جمع بی دویم کوس اکس مربع، ای چې اکس وي نو اکس مربع په ځای ای مربع، منفی دو پر ځای بی د اکس پر ځای ای، یعنی منفی ای بی جمع دو ته مو بی ویل، یعنی جمع بی مربع. مینه دا اوس د کوم مطابقت انکشاف دی؟ دا د ای مکعب جمع بی مکعب شکل دی. نو مساوي دا پاس شکل اوس دغې ته بدل کړئ، ای مکعب ای پر ځای اکس او د بی پر ځای دوه ولیکئ. ای مکعب یعنی اکس مکعب، جمع بی مکعب یعنی دوه مکعب. دا اوس مساوي کیږي له اکس مکعب جمع دوه چې مکعب شي اته کیږي، اکس مکعب جمع اته دا یې د ضرب حاصل کیږي. په دې ترتیب باندې په دې سره ضربولی شو. بل ورپسې یو کوچنی لنډ تمرین دی، یو دوه مهم سواله ترې راخلم. یو سوال یې لیکلی دی چې که چیرې یو بکس وي، فرض کړئ دلته یو بکس ته د تمرین یوه پوښتنه ده، د یوه بکس جګوالی یې راکړی ده، داسې فرض کړئ دا یو بکس شو، د دې بکس څه شی راکړ شوی دی؟ جګوالی اکس انچ وي، اوږدوالی یې اکس جمع یو انچ وي، او سور یا عرض یې دوه اکس منفی څلور انچ وي. که چیرې د یوه بکس لوړوالی څومره وي؟ د بکس لوړوالی اکس انچ وي، اوږدوالی یا طول یې اکس جمع یو انچ وي، عرض یا سور یې دوه اکس منفی څلور انچ وي. که لوړوالی بیا یې ویلی دي چې که لوړوالی درې انچ وي نو د بکس حجم پیدا کړئ. وینئ سوال دوه په اوله کې ویلی دي چې د بکس لوړوالی اکس انچ دی، سوری دومره عرض دومره، بیا یې ویلی دي چې که لوړوالی درې انچ وي نو د دې نه دا معلومه شوله چې په اوله کې لوړوالی اکس انچ دی، نو د اکس قیمت څومره شولو؟ درې انچ شولو. دلته به هم د اکس پر ځای درې وځکئ، درې جمع یو څلور انچ دی، اوږدوالی شو څلور انچ. سور دلته هم د اکس پر ځای درې وځکئ، دوه ضربې درې شپږ، شپږ منفي څلور دا به دوه انچ شي. نو د بکس حجم پیدا کئ، بکس و مکعب مستطیل یا مکعب په څیر شکل لري، درې واړه ابعاد به سره ضرب کئ، یعنی درې انچ ضربې اوږدوالی څلور انچ ضربې دوه انچ، انچ په ځای مې لنډ آی این ولیکلو، نو درې ضربې څلور دولس، دولس ضربې دوه څلرویشت، انچ ضربې انچ ضربې انچ و انچ مکعب شي، څلرویشت انچ مکعب به د دغه بکس حجم سره مساوي شي. څلور ځوابه سوال دی، څلرویشت انچ مکعب درست ځواب دی. بل یو مثال دی، دا هم څلور ځوابه سوال دی، د همدې تمرین په اخره کې راخیستی دی، نور سوالونه پکې آسان دی، دا یو دوه باندې مې کار وکړلو. ای په تاوان دی پی پر، ای په تاوان دی منفی کیو، ای په تاوان دی پی پر، کل پر تاوان دی، کل پر تاوان دی پی منفی کیو ضرب ای په تاوان دی کیو پر، ای په تاوان دی منفی آر،
کل پر توان دی کیو من پی آر ضرب ای پر توان دی آر پر ای پر توان دی من پی پی کل پر توان دی آر من پی پی د دغه افاده د ضرب حاصل پیدا کوي. چلور جواب سوال دی دا داسې وکول دی دلته وګورئ طاقت د قوانینو پر اساس له قاعدو څخه یوه قاعده ای لیکو د سرعت توان نه د مخرج توان کمیږي یعنی پی نه به منفي کیو منفي کوي منفي کیو چې تر منفي کوی دا علامه مثبت کیږي یعنی پی مثبت کیو کل پر توان دی پی منفي کیو خپل لیکو ضرب دویم کوس کې ای قاعده خپل ای راخلو سرعت توان کیو نه به منفي آر منفي شي یعنی کیو منفي منفي آر دا به مثبت آر شي کل پر توان دی کیو منفي آر ضرب دلته هم ای په توان دی آر منفي پی دا به آر مثبت پی شي ای په توان دی آر مثبت پی کل پر توان دی آر منفي پی خپل ګوس کچری وا قاعده توان په توان نه پورته شوی وی نو قاعده خپل لیکو او توانونه سره ضربیږي پی جمع کیو پی منفي کیو دا به سره ضرب کوي مزدوج دي مطابقتو په واسطه ضرب کوي پی ضربی پی پی مربع منفي کیو مربع ضرب دویم کوس کې ای په توان دی کیو جمع آر کیو منفي آر سره ضرب کوي کیو ضرب کیو کیو مربع منفي آر مربع ضرب ای په توان دی آر جمع پی آر منفي پی آر ضرب آر آر مربع منفي پی ضرب پی منفي پی مربع اوس له قاعدو څخه یوه قاعده نیسو قاعده مساوی دي د ضرب په حالت کې قاعدو نه یوه قاعده توانونه سره جمع کیږي ای په توان دی پی مربع منفي کیو مربع جمع کیو مربع منفي آر مربع جمع آر مربع منفي پی مربع دا به ټول مساوی شي له ای په توان دی منفي کیو مربع مثبت کیو مربع منفي آر مربع مثبت آر مربع پی مربع منفي پی مربع دا به ټول خاتم شي یعنی د ای توان به صفر شي هر عدد په توان دی صفر مساوی کیږي له یوه سره ای په توان دی صفر قیمت له یو سره مساوی کیږي نو د دغو طاقتونو د ضرب حاصل له یو سره مساوی دی. ګرانو زده کوونکو د نن ورځې د ریاضي درس تر همدې ځایه پورې گرانو زده کوونکو د لسم ټولګي د فزیک په مضمون کې نن ورځ د اس آی د واحداتو په پیژندنه باندې خبرې کوو. تیرو ساعتونو کې مو ویلي وو چې د اس آی په سیستم کې یا د واحداتو په بین المللي سیستم کې اوه کمیتونو واحدات شامل دی چې دغه اوه کمیتونه د اساسي کمیتونو په نامه یادیږي متر کیلوګرام او ثانیه او داسې نورو د دې واحداتو پیژندنې ته راځو یعنی تعریفونه یې کوو. اول راځو متر ته. متر د موقعیت یا د فاصلې واحد دی یا کتاب کې یو عنوان په شکل لیکلی دی چې د چیرې په هکله بحث یعنې کله چې تاسو د یوه شي موقعیت په اړه خبرې کوئ نو اوږدوالي واحدات کاروئ یا فرضاً یو شی څومره دی مقدار یې څومره دی یا څه وخت کنه د وخت په اړه بحث کوئ نو اول راځو متر ته. متر د اوږدوالي د اندازه کولو بین المللي واحد دی.
کله چې متر د اوږدوالي د واحد په حیث باندې وټاکل شول، مختلف تعریفونه ورته ترسره شول. متر څنګه تعریف کولی شو؟ بیلابیل تعریفونه لرو. یو تعریف یې داسې کېږي د متر لپاره چې د ځمکې د قطب او استوا ترمنځ د فاصلې یو پر لس میلیونمې برخې ته متر ویل کېږي. د ځمکې د قطب او استوا ترمنځ د فاصلې یو پر لس میلیونه برخې ته څه ویل کېږي؟ دې ته یو متر وایي. یعنی هدف دا دی چې که فرض کو دا د ځمکې کره ده، دا فرض کوي د شمال قطب دی او دا د جنوب قطب شو اس، او دې ځای کې د استوا کرخه یا د استوا دایره موجوده ده. اوس که چیرې مونږ د ځمکې له یوه قطب څخه، هر قطب چې وي، شمال یا جنوب قطب څخه تر استوا کرخې پورې، دا ټوله فاصله په څومره برخو باندې؟ په لس میلیونه مساوی برخو باندې وویشو. لس میلیونه مساوی برخو باندې دا ټوله فاصله وویشل شي، هر یوې برخې ته یې څه ویل کېږي؟ یو متر وایي. نو د ځمکې د قطب او استوا ترمنځ د فاصلې یو پر لس میلیونمې برخې ته یو متر ویل کېږي. یا همدغه تعریف لږ په بل عبارت باندې داسې کولی شو چې د ځمکې د نصف النهار د ټول اوږدوالي، یو پر څلوېښت میلیونه برخې ته یو متر ویل کېږي. د ځمکې نصف النهار اوږدوالی که راواخلو، دا په څلوېښت میلیونه مساوي برخو باندې وویشو، هرې برخې ته یې څه ویل کېږي؟ یو متر وایي. نصف النهار یوه کرخه ده، دغې کرخې ته نصف النهار وایي. دا د ان د شمال قطب څخه یوه کرخه د ځمکې تر جنوب قطب پورې تیره کوي، د شمال قطب نه تر جنوب قطب، او د جنوب قطب څخه بیرته تر شمال قطب پورې. دغه ټولې دایرې ته یا دغه ټول اوږدوالي ته څه ویل کېږي؟ دې ته نصف النهار ویل کېږي. او دغه نصف النهار اوږدوالی په څلوېښت میلیونه مساوي برخو باندې ویشل کېږي. وینئ، د شمال قطب نه تر جنوب قطب پورې دا فاصله، دا چې تر استوا کرخې پورې فاصله لس میلیونه وه، نو د شمال قطب نه تر جنوب قطب پورې دا ټوله فاصله به لس او لاس څو میلیونه شي؟ شل میلیونه. بیا د جنوب قطب نه تر شمال قطب پورې شل میلیونه ده، نو ټوله فاصله باید په څلوېښت میلیونه مساوي برخو باندې وویشل شي. یعنی تقریبا دغه دواړه تعریفونه یوه معنا لري، دا یوې دواړه عین یوې ته ځي، یوه خبره تر جوړیږي. نو که د ځمکې قطب او استوا ترمنځ فاصله ښیي، دا به د دې یو پر لس میلیونمې برخې ته متر وایي. او که د نصف النهار ټولو اوږدوالی ښیي، د هغه اوږدوالي یو پر څلوېښت میلیونمې برخې ته څه ویل کېږي؟ دې ته یو متر وایي. یا یو بل تعریف چې کتاب کې راخیستی دی، داسې تعریف کړی دی چې یو متر هغه فاصله ده چې نور یې په خلا یا په هوا کې په درې اعشاریه درې دېرش شپږ پنځوس څلوېښت پنځه نوي ضرب لاس په توان دی منفي نه ثانیو کې طی کوي. د یو متر هغې فاصلې ته وایي چې نور یې په خلا یا هوا کې په دومره ثانیو کې ووهي یا په دومره ثانیو کې طی کړي، دې ته یو څه ویل کېږي؟ دې ته یو متر فاصله وایي. یو متر هغه فاصله یا هغه واټن دی چې د نور وړانګه یې په خلا یا په هوا کې
په 3.33 5 6 4 5 9 ضرب لاس ته باندې منفي 9 ثانیو کې تهی کوي. دا ډیر کوچنی ډیر کم وخت دی. دا تقریبا د یوې ثانیې یو پر 300 میلیونمه برخه ده. یعنی که دا تعریف لږ سره لنډ کړو، که داسې ووایو چې یو متر هغه مسافه ده چې نوري په خلا کې دی وی ثانیه یو پر 300 میلیونمه برخه کې تیکوی یا وهی. دغه فاصله تا یو متر هغه فاصله تا وای چې نوري په خلا کې دی وی ثانیه یو پر 300 میلیونمه برخه کې. ولکه یو ثانیه چې په 300 میلیون مساوي برخه نیووي شو، د دې په دایوه برخه کې چې نور څومره مسافه یا واټن وهی، دغه واټن عبارت له یو متر څخه دی. باید یادونه وشي چې متر د خپل ځان څخه کوچنی او لوی واحدات لري. ځان څخه لوی او کوچنی واحدات لري. لوی واحدات لکه اضعاف په نامه یادیږي، لکه دیکا متر دی. دیکا متر چې د لس متر سره مساوي دی، یا فرضاً هکتو متر چې د سل متر سره یا لس په توان د دوه متر دی، کیلو متر مساوی دی له زر یا لس په توان دی درې متر. همداسې میلیون متر یا لس په توان دی شپږ متر. گیگا متر یعنی لس په توان دی نه متر. یو ولیکه او نه صفرونه، دومره گیگا متر. په همدې ترتیب سره 13 متر مساوي دی له لس په توان دی څو 12 متر. داسې نور دا د متر څخه لوی اجزاوي دي، یعنې ډېر اوږدوالي په اندازه کېږي. همدې ترتیب سره متر له ځان څخه کوچني واحدات هم لري چې اجزاوي ورته وایي، لکه دیسی متر. دا د متر لسمې برخې ته وایي، یعنې یوې پر لس یا لاس په توان دی منفي 1 متر دیسی متر. یا سانتی متر، دا د متر سلمې برخې ته وایي، یعنی 1 پر سل یا لاس په توان دی منفي 2 متر سانتی متر. یا میلی متر، دا د متر زرمې برخې ته وایي، 1 پر زر یا لاس په توان دی څو منفي 3 متر ته وایي. یا فرضاً مایکرومتر داسې یوه علامه اکثره ورته لیکي، مایکرومتر، دا د 1 متر میلیونمې برخې ته وایي، یعنې لاس په توان دی منفي 6 متر ته وایي. نانومتر دا د لاس په توان دی منفي 9 متر ته ویل کېږي. په همدې ترتیب پیکا متر لاس په توان دی څو منفي 12 متر ته وایي. پیمتو متر یا ورته پیرمی هم وایي، پیمتو متر یا پیرمی، دا لاس په توان دی منفي 15 متر ته وایي. په همدې ترتیب دای د متر څخه کوچني او لوی واحدات شول. په همدې ترتیب بل واحد ته راځو. دویم واحد د اس آی په سیستم کې چې اړین دی هغه د کتلې واحد دی. دویم د کتلې واحد چې هغه څه شی دی؟ کیلو ګرام دی. د کتلې واحد، د کتلې واحد په نړیوال سیستم کې یا اس آی سیستم کې
کیلو ګرام څخه عبارت دی. کله چې متر د اوږدوالي لپاره ټاکل کېده نو کیلو ګرام یې د کتلې د واحد په حیث باندې تعین کړ. کیلو ګرام څنګه تعریف شوی دی؟ یو کیلو ګرام د هغو خالصو اوبو کتلې ته وایي، یو کیلو ګرام د هغو خالص اوبو کتله ده چې په څلور سانتي ګرید کې یو دیسی متر مکعب، یو دیسی متر مکعب یا سفر اشاریه سفر سفر یو متر مکعب حجم ولری. یو کیلو ګرام د هغو خالصو اوبو کتلې ته وایي چې په څلور سانتي ګرید کې یو دیسی متر مکعب یا سفر اشاریه سفر سفر یو متر مکعب حجم ولري. یعنی څه معنا لري؟ یو د دې مفهوم نه تر مخ په تعریف کې څلور شیان دلته ذکر کولی شئ. دا د حجم پر ځای که څوک ذکر کړي چې یو دیسی متر مکعب، یو دیسی متر مکعب که دا ذکر شي هم صحیح دی. یو دیسی متر مکعب که ذکر کوي دا هم درست دی، که داسې لنډ ولیکم یو دیسی متر مکعب. قید په تعریف کې سپر اشاریه سپر سپر یو متر مکعب ذکر شي هم هماغه خبره ده. یعنی که داسې ووایه چې یو کیلو ګرام یو خالص اوبو کتله ده چې په څلور سانتي ګرید کې سپر اشاریه سپر سپر یو متر مکعب حجم ولري. که په تعریف کې زر سانتي متر مکعب ذکر کوي هم سمه ده. او که یو لیتر وخیای یو لیتر دا څلور واړه عددونه یوه معنا ورکوي. یعنی داسې ویلی شو چې په څلور سانتي ګرید کې یو لیتر حجم ولري، په څلور سانتي ګرید کې زر سی سی یا زر سانتي متر مکعب حجم ولري. یعنی تاسې کولی شئ چې په تعریف کې دغه څلور عددونه هر یو ذکر کړئ. یا چیرته چې پردن ویلی وي چې یو کیلو ګرام د یو خالص اوبو کتله ده چې په څلور سانتي ګرید کې یو لیتر حجم ولري یا حجم ونیسي، تاسو به دا فکر نه کوئ چې نه په فزیک کې خو دا دومره متر مکعب لیکلی ده یو لیتر یې ولي. یعنې دا ټوله یوه پیو، دا ټول سره معادل دي، عینې معنا ورکوي. دلته ورباندې خبرې کوو. هدف د دې تعریف دا دی چې فرض کړئ داسې یو لوښی راواخلئ چې هره څنډه یې یا هره زوله یې یو مکعبي لوښی راخلو. داسې یو لوښی چې هر څنډه یا زوله یې څومره هغه ولري، اوږدوالی ولري یو دیسی متر یا لس سانتی متره. داسې فرض کوي دا یو لوښی دی، مکعب شکله لوښی دی. په دې دغه لوښی هره څنډه یا هره زوله، یعنی دغه فاصله چې ده دا زوله څومره ده، دا یو دیسی متر ده یا لس سانتی متر ده. یا که د متر له مخې شي دیسی متر د متر لسمې برخې ته وایي، یعنی سفر اشاریه یو متر ده. دغه څنډه یې هم همدومره ده، دا څنډه یعنی شکل مکعب دی، دا زوله هم څومره ده یو دیسی متر یا لس سانتی متر یا سفر اشاریه یو متر. دا جګوالی وښیئ، دا جګوالی یا ارتفاع هم څومره ده، دا هم یو دیسی متر ده یا لس سانتی متر یا سفر اشاریه یو متر ده. دا ټول اوس دغه لوښی د خالصو اوبو نه ډاک کوي. اوبه باید خالصې وي
او د حرارت درجه یې باید څومره وي؟ 4 سانتي ګرېډ وي. ځکه که 4 سانتي ګرېډ څخه د اوبو د تودوخې درجه ښکته یا پورته شي، په دواړو حالاتو کې د اوبو کثافت کمیږي او حجم یې زیاتېږي. بیا هلته دا خو د حجم په لحاظ د تعریف شوی دی، بیا هغه تعریف بدلون کوي. نو ځکه تودوخې درجه کمول زیاتول په حجم باندې، یعنی د اوبو په حجم مې تاثیر کوي. اوبه په 4 سانتي ګرېډ کې تر ټولو لوړې اعظمي کثافت لري. که د حرارت درجه 4 سانتي ګرېډ نه کمیږي، هم د اوبو کثافت ورسره کمیږي. که د اوبو د تودوخې درجه 4 سانتي ګرېډ نه پورته کیږي، هم د اوبو کثافت کمیږي په دواړو حالاتو کې، او حجم یې زیاتیږي. نو 4 سانتي ګرېډ کې د اوستلته دا لوښی راواخلئ، د بیخ نه تر خولې پورې له اوبو نه څنګه کوي ډاک کوي. د دا لوښی مو د خالص اوبو نه چې 4 سانتي ګرېډ تودوخه ولري، لوښی له اوبو نه ډاک کوي. په دا لوښي کې چې څومره اوبه ځای شولې، په دې لوښي کې چې څومره اوبو مقدار ځای په ځای شو، دا اوبه به څومره وي؟ دا 1 کیلوګرام اوبه دي. دا څومره کتله یا څومره مقدار د اوبو چې په دې لوښي کې ځای شولو، دا اوبه به څومره مقدار ولري، څومره کتله لري؟ دا 1 کیلوګرام منل شوې ده. یا په اوس وختونو کې اکثره 1 کیلوګرام داسې تعریف کوي چې 1 کیلوګرام د ایریډیم او د پلاتین، د ایریډیم او پلاتین د الیاژ یوه ځانګړې کتله ده چې په پاریس کې د واحداتو او وزنونو په نړیوال موزیم کې تر ځانګړو شرایطو لاندې ساتل کیږي. اوس داسې هم تعریف کوي چې 1 کیلوګرام د پلاتین او ایریډیم د الیاژو یوه ځانګړې یا یوه خاص کتله ده چې د فرانسې په پاریس کې د واحداتو او وزنونو په نړیوال موزیم کې تر خاصو یا معیاري شرایطو لاندې ساتل کیږي. یوه خاص نمونه یې ورته جوړه کړله، یوه استوانوي شکل دی داسې د کیلوګرام لپاره، داسې یو استوانوي نمونه جوړه کړله. په دې کې دوه فلزات چې پلاتین او ایریډیم دي، دا دوه الیاژونه یې راواخیستل. 90% په دې کې پلاتین دي او 10% په کې ایریډیم دي. د دې الیاژ څخه، الیاژ د ویلې شوو فلزاتو متجانس مخلوط ته وایي، دا یې سره ګډ کړي دي او یو هغې ترې جوړ کړی دی. یو استوانوي شکله سمپل یا نمونه یې جوړه کړ. دا نمونه 1 کیلوګرام کتله لري. په همدې ترتیب باندې اوس دلته متعارف وکړو، تاسو اوس د دغه لوښي حجم پیدا کوئ. که د سی متر په لحاظ پیدا کوئ، د سی متر وینه 1 دسیمتر ضرب 1 دسیمتر ضرب 1 دسیمتر، دا ټول سره ضرب کې څه کېږي؟ 1 دسیمتر مکعب. که سانتي متر له مخې شي، یعنی 10 سانتي متره ضرب 10 سانتي متره ضرب 10 سانتي متره، څومره تر جوړیږي؟ 1000 سانتي متر مکعب. په همدې ترتیب څخه د متر مکعب له مخې 0.1 0.001 متر مکعب، یعنی دغه لوښي ټول حجم، یا دا لوښي چې څومره اوبه دي، د حجم 1 دسیمتر مکعب دی، یا 1 لیتر دی، یا 0.001 متر مکعب دی. کیلوګرام هم د خپل ځان څخه کوچني واحدات لري، لکه ګرام شو، میلی ګرام شو. کیلوګرام څخه پورته واحدات هم شته، دي لکه ټن دی، یا نور بعض گیگا گرام و تیرا گرام او داسې نور واحدات ښودلی شو. ګرانو زده کوونکو، د نن ورځې د فزیک درس تر همدې ځایه پورې و.